چې مې تغمې دي په وطن کې مې نغمې دي خو د زړه په وینو پای انتظار د که لحظې دي. مننه. او شعر دی چې که یو سر پکې پیدا شو ګل صاحب، که یو سر پکې پیدا شو دا سرونه قافلې دي. که یو سر پکې پیدا شو دا سرونه قافلې دي. او زهیر صاحب نه په مننه چې سر اختیا زهیر ویلي په دې غرونو کې قصې دي. سر اختیا زهیر ویلي په دې غرونو کې قصې دي. او د وصال دي که د سوال دي خو نسکورې مقاسې دي. قطره قطره وینه د زړه وچوي، قطره قطره وینه د زړه وچوي، څه اذیت دی په بیلتون کې پروت دی. قطره قطره وینه د زړه وچوي، څه اذیت دی په بیلتون کې پروت دی. حیا غیرت مینه او عشق مذهب کې، مذهب کا ګوره په پښتون کې پروت دی. حیا غیرت مینه او عشق مذهب کې، مذهب کا ګوره په پښتون کې پروت دی. او خلا کې څه ګوره خلا دې پور کړه، خلا کې څه ګوره خلا دې پور کړه، عروج کا غواړې په بدلون کې پروت دی. خلا کې څه ګوره خلا دې پور کړه، عروج کا غواړې په بدلون کې پروت دی. او شعر دی چې له دنیا نه مړې دي سترګې، ساګر صاحب چې له دنیا نه مړې دي سترګې، لیونه څومره په سکون کې پروت دی. د دنیا نه چې له دنیا نه مړې دي سترګې، لیونه څومره په سکون کې پروت دی. او مینه تابع د افسون نه د ګله، مینه تابع د افسون نه د ګله، هر څومره زور کا په افسون کې پروت دی. شوخ دی وادي دی د بنگړو پشان، ستا بنگړی کچه ستا د وادو پشان. شوخ دی وادي دی د بنگړو پشان، ستا بنگړی کچه ستا د وادو پشان. او ستا د لوندو زلفو د سن ساس کلا ګل صاحب، ستا د لوندو زلفو د سن ساس کلا، الوزی کمره کې د وږمو پشان. ستا د لوندو زلفو د سن ساس کلا، الوزی کمره کې د وږمو پشان. او شعر دی چې ګیډه کدی وږي وي مړه بشي، ګیډه کدی وږي وي مړه بشي، سترګې د ساته تل د مړو پشان. ګیډه مننه ګیډه کدی وږي وي مړه بشي، سترګې د ساته تل د مړو پشان. زال خپل جنت وطن کې نه لرو، زال خپل جنت وطن کې نه لرو، خوب کو پسانګو د مرغو پشان. او بیا چا د پښتو لړکې ونه پیرل، فاتح صاحب بیا چا د پښتو لړکې ونه پیرل، تس نس به پراته وي د دانو پشان. د بل سا آس راکوه سامې وځي، د بل سا آس راکوه سامې وځي، جانانا لاس راکوه سامې وځي. مننه. او په دې هجوم کې تنهایی وخوړم، په دې هجوم کې تنهایی وخوړم، د لمس احساس راکوه سامې وځي. په دې هجوم کې تنهایی وخوړم، د لمس احساس راکوه سامې وځي. او وخته جانان د شفق رنگ وانخلی، وخت جانان د شفق رنگ وانخلی، زغم د وسواس راکوه سامې وځي. او د زر او زور طلبگار نه یم فطرت، د زر او زور طلبگار نه یم فطرت، سحر شناس راکوه سامې وځي. او شعر دی امید صاحب، پیژنګلو د خپل پردي ستړی کړم، پیژنګلو د خپل پردي ستړی کړم، د غم لباس راکوه سامې وځي. او په دې بې حصه د شعر د ټولو مرګرو ته ډالۍ کوم، په دې بې حصه او ساړو بخار کې یاران حساس راکوه سامې وځي. په دې بې حصه او ساړو بخار کې یاران حساس راکوه سامې وځي. او چې آخري وینا منسوب کړم درته، چې آخري وینا منسوب کړم درته، د زړه قرطاس راکوه
سامې وزي او مختصانی ده چې د آینې رقابت هم نه منم د آینې رقابت هم نه منم ولا الماس راکوه سامې وزي او مختار زده چې مننه مختار زده چې تصور مې حقیقت شو ګوله چې تصور مې حقیقت شو ګوله غږ ناشناس راکوه سامې وزي بل سا آس راکوه سامې وزي جانانا لاس راکوه سامې وزي